چې کله یو عالم جواب ورنکي د سوال یا د ټلیفون یا په بل څه طریقه باندې د یو میسیج جواب بس دی به ډایرکټ راپراو چې ډېر متکبر آئی بس ټلیفون نه راشي د شپې په یو بجا په یو نیمه یو پیریو ټلیفون راغلی د شپې په دوه نیمې بجې اوس که دې سړي له جواب دې ورنکو دیم سبا نه په مجلسونو کې خبرې کیږي یاره د علماو کې تکبر کېږي نه دا خبرې موږ ته ډېرې رارسي یاره دی د چا جواب نه ورکوې زموږ د سوال څومره وکړی شو زموږ د ټلیفون څومره وکړی شو زموږ د میسیج څو میسیجې مې وکړې دا زه دې څه په نه یم ناسي بس اریان ناسي یم ټلیفون ته چې څوک میسیجو کې کړنګ او بس ما جواب ورکړی او یا یو ټلیفون ته ناسي یم چې څوک ټلیفون کوي زه اوچت کم زر نه په دې باندې خو په سوونو ټلیفون روزانه راځي روزانه میسیجې راځي په زرګاو میسیجې او تپوسونه په سوونو دا په ترتیب سره د هغې بیا جوابات کېږي د اوس مطابق د هغې جواب کېږي مصروفیاتو ته پکې ګورو موږ ته نور هم ډېر کارونه دي یوازې دا خو نه دی چې زه د خلکو ټلیفون به اوچتوم یا صرف د میسیج جواب ورکوم درسونه دي یو ځای ته تګ دی بل ځای ته تګ دی کتابونه مطالعه ده کتابونه لیکل دي مصروفیات دي خپل کور مسلې ښکلی داعی ابو حسن دی راته ګران دی شیخ صاحب دا د یو سل یو نمبر نشست دی او کوشش به کوو چې حتی الوسع د ډیرو سوالونو جواباتو کو اکثر ملګری رونه او خویندې دا شکایت کوي چې زمونږ د سوال جواب پکې ونه شو او زمونږ د سوال جواب ونه شو نو هغو ته موږ دا وایو چې یو خو د وخت مسله ده بله خبره دا ده چې موږ د هغه سوال جواب کوو مخکې چې هغه مخکې راغلی په ترتیب سره ډیر سوالونه دي په ډیرو طریقو سره رارسي نو هغه بیا په ترتیب سره زه د ځان سره ولیکم نو کوم سوال چې مخکې د هغې جواب به مخکې نو ځکه دې باندې به خفه کېږئ نه او نه به په زړه کې سره ولئ بله مسله دا ده د دې بعضو عوامو مسلمانانو دا خوی موږ لیدلی دی چې کله یو عالم جواب ورنکي د سوال یا د ټلیفون یا په بل څه طریقه باندې د یو میسیج جواب بس دی به ډایرکټ راپراو چې ډېر متکبر عالم دی وایي ډېر متکبر دی ډېر لوی دی پکې او دا خو د علماو سره مزه نه کوي زه دې ټولو ته دا گزارش کوم او دا خبره ورته کوم چې په دې ځان پوه کې علما ګوره انسانان دي د دویم بچی شتي د دویم ښځې دي د دویم دنیا ده د دویم خواهشات دي د دویم ضرورتونه دي د دویم کارونه دي د دویم مصروفیات دي یو عالم ستا په کنډر کې نه دی ناستې کله ستا زړه وغواړي ته به ته سوال کوي او هغه به تاله په ټکه جواب درکوي او چې کله ته ورشي هغه ته ور وټکې بس هغه به تاته ور کولوي ته به ورسره به بېټکې کینې ته به پخپله دې شي وکړي نه پخپله دې شي کولی ځکه زمونږ خواله اکثر کسان راشي او دا بعض ملګري ته خبر دي زمونږ مسله د اوږده مسله ده زه ورته وایم چې صحیح شو ته بیا مازدیګر راشي مازدیګر خو موږ کار کیو ښځې ته ماښام ماښام خو موږ نه یو زه ته نشي کار وکړي د هفتې پورې هفتې پورې سو زه له مصروفه دا ورځې لري ته سخت کار وکړه ته به خپل ټیم ته نه ګورې ته به د هغه انسان ټیم ته ګورې په چا چې دې خدمت دی د هغه ټیم ته به ګورې د عالم وخت ته به ګورې د هغه مصروفیت ته به ګورې دا چې زه خپل وخت ته ګورم موږ ته بس ټلیفون راشي د شپې په یو بجا په یو نیمه یو پیریو ټلیفون راغلی د شپې په دوه نیمې بجې اوس که دې سړي له جواب دې ورنکو دیم سبا نه په مجلسونو کې خبرې کیږي یاره د علماو کې تکبر دی نو ته خو اول ادب یې زده کړه د ټلیفون کولو
تخول د سوال کولو ادب یې زده کړه. د شپې په 2 نیمې بجې یو انسان ته ټلیفون کول دا کوم ځای ادب دی؟ تا له خوب نه درځي د شپې، ستا دا مطلب دی چې دنیا فارغه ناسته ده؟ او دا عالم جو بس د دقه کار دی، بس دغه ته ناسې ډډه به لګولي، یو ټلیفون نه به اوچتوي او د میسیج جوابونه به کوي او د سوالاتو جوابات به ورکوي. دا ادب یې زده کول پکار دي. په دې به خفه کېږي نه، دا خبرې مونږ ته ډېرې رارسي. یاره دی د چا جواب نه ورکوي، او زموږ د سوال څومره وخوی شو، زموږ د ټلیفون څومره وخوی شو، زموږ د میسیج څو میسیجې مې وکړې. لازې دي چې خو نه یم ناسي، بس اریان ناسیم ټلیفون ته چې څوک میسیج وکړي کړنګ او بس ما جواب ورکړی. او یا یو ټلیفون ته ناسیم چې څوک ټلیفون وکړي او زه اوچت کړم زر نه. په دې باندې خو په سوونو ټلیفون روزانه راځي، روزانه میسیج راځي، په زرګاو میسیجې او تپوسونه په سوونو. دا په ترتیب سره د هغې بیا جوابات کېږي، د اوس مطابق د هغې جواب کېږي. مصروفیاتو ته پکې ګورو. مونږ ته نور هم ډېر کارونه دي، یوازې دا خو نه دی چې زه د خلکو ټلیفون به اوچتوم یا صرف د میسیج جواب ورکوم. درسونه دي، یو ځای ته تګ دی، بل ځای ته تګ دی، کتابونه مطالعه ده، کتابونه لیکل دي، مصروفیات دي، خپل کور مسلې دي. نو د دې نشست په اوله کې دا نصیحت ټولو مسلمانانو رونو خویندو ته، صرف زما په باره کې نه، هر عالم ته چې ټلیفون کوئ یا ته تپوس کوئ یا ته میسیج کوئ، نو د ادب به خیال ساتئ او یې خواله ځئ. دا نو چې کله ستا زړه وغواړي د عالم د کور ور وټکوه، ټک ټک زه راغلی یم، زما مسله ده نه. وخت ته به ګوري، ځای ته به ګوري، موقع ته به ګوري. او که چېرته دې له اجازه درکو چې راشه کینه، نو بیا دا نه چې د بازو په شان سمه ښکلي ډډه ولګئ مزیداره او بس د چینه پکې شوړ کوي ګوټو کوي او دې ته سره ګور نه چې یاره دې سړي به سکاري یا به د ده مصروفیات دي. اخر کې دا وي د علماو مجلسونه ډېر خواږه وي، سړي دې زړه نه کېږي. دا خو صحیح ده، خو دې د علماو خو سکارونه هم دي که نه، دوی خو په دوی باندې د نورو خلکو هم حق شته. دا آداب دي، دې به خیال ساتي. لکه قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالى د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دا خبره ښیي. ګوره څومره اوچت خلک، کله چې پیغمبر د زینب رضی الله عنها سره واده وکړو، اولیمه وکړه، نو صحابه کرام رالو، خوراکونه وکړو، بیا ډډې لګولې وي خبرو دپاره چې د پیغمبر سره خبرې تلو. د هغوی خبرې داسې نه وي زموږ د خبرو په شان، خو دین زده کولو، مسلې زده کولې. الله ایتونه نازل کړو چې تاسو به داسې نه کوئ. ډوډۍ مو خوړه به ځئ خپلو کورونو ته. ان ذلک کان یؤذی النبی، دې سره پیغمبر ته اذیت ملاوېږي. اخو تاسو ته ویلی نه شي چې تاسو ځئ، خو اوس هغه ته ناوې ښځه انتظار کوي او تاسو ناسې خبرو اترو ته، نو بله موقع باندې بیا کېنئ. مطلب د خبرې دا دی چې هر کار کې او په هر ځکې به موقع ته ګوري. او ځکه حکیم چاته ویلی کېږي چې حکمت ورسره وي، یو معنی دا ده اگر که د حکیم انسان ډیر صفات دي. یو داسې ویلی کېږي، وی حکیم هغه چاته وایي چې یو کار کوي یا یو خبره کوي، نو موقع او ځای او انسان ته ګوري. د مخامخ انسان ته ګوري چې ده سره به خبره څنګه کوي، دې ته اول ګوري هوښیار سړی. دویم بیا دې ځای ته ګوري چې آیا دا ځای د دې خبرې دی او که نه. درېم بیا وخت ته ګوري چې آیا دا وخت د دې خبرې دی او که نه. دا هوښیار انسان دی، حکیم انسان دی. او کم عقل انسان هغه دی چې کوم ځای کې څه ووي، که مجلس کې ووي، که په بازار کې ووي، که د شپې ووي، که د ورځې ووي، که په جومات کې ووي، او که عالم ته لګیا دی، او که شیخ صاحب ته لګیا دی، او که مفتي صاحب ته، او که جاهل ته، او که ډم ته، او که هر چا ته لګیا دی، د دې د خبرې دغه طریقه ده. نو دا یو اهم نصیحت د زړه نه، ځکه چې ډېرې ګیلې ماته رارسي د بعضو ملګرو په خوله باندې چې یاره خلک خفه دي، زموږ سوالونه ډېر دي. زه منم، زما خو دا زړه غواړي ځم چې د دې ټولو د سوالونو جواب ما وکړي، خو چې طاقت یو خبرې نه وي. نو الله په یو نفس دومره بوج نه ږدي چې
هغه نشي اوچته ولا بلکې دومره بوج پیږدي چې هغه اوچته ولا شي. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. الله په نفس باندې دومره بوج پیږدي چې څومره اوچته ولا شي. نو حتی لو څه کوشش وکاو چې د څومره سوالونو جواب کې دی شي هغه وکاو.